ملنګ بابا څه کوي؟ د خپل رب او د بندگانو ترمنځ روغه او صلح کومه. نو څه حال دی؟ روغه به وشي؟ نه، هیڅ کلم نه، ځکه چې الله یې مني خدا بندگان یې نه مني. ملنګ بابا دلته هدیره کې څه کوي؟ د خپل رب او د بندگانو ترمنځ روغه جوړه کومه. ملنګ بابا څه حال دی؟ روغه جوړه به وشي؟ نه، بالکل هم نه، ځکه دلته خلق منی خو رب العالمین یې نه منی. ملنګ بابا مطلب دې پوه نه شوم. مطلب مې دا دی چې هلته ټول خلق ژوندي ول، الله تعالی ورسره منله خو خلکو نه منله، د الله نه نه ډارېدل، د الله نه بخنه نه غوښتله، دروغ یې ویل، صدقه یې نه ورکوله، خیرات یې نه کاوه، عبادت یې نه کاوه، سود یې کاوه، زنا یې کوله، لواتر یې کاوه، خو بیا هم رب العالمین ورسره منله خو بندگانو نه منله او بخنه نه غوښته. او دلته په هدیره کې دا ټول چیغې وخي چې یا الله یو ځل مونږ بیا هغې دنیا ته بوزه، مونږ به دروغ نه وایو، مونږ به خیرات کوو، زکات به ورکوو، صدقې به کوو، ټول ښه عملونه به کوو، خو الله جل جلاله ورسره نه مني او دا بندګانی مني. دا روغه نه کیږي. دوستانو، دوباره راتګ دې دنیا ته نشته، نو راځئ چې له دې طلایي موقع نه ښه استفاده وکړو او خپل رب سره په ژوندانه روغه وکړو او هغه راضي کړو.